आवाज کوي چې یوسف اکیل خاتم دا باس اروزا لبی خاتم شولې خو یوسف علیہ السلام आवाज نه ادا چې دا شور شروع شول فایکی دی ورکو چونکه هغه دی يرونو فایکی ها دا आवाज وردا چې یوسف نشته دا اپ جوړو شو چې دا سدي یوسف قومه ته امانت تور سره ملو شو اوس چې دا ورښوي دا خو بیا مونږه په امانت کې خیانت وشوال دا ډېر تاول وشوال په جوړو شو خپل کور کې پلټاونه شول چې دا خبر یعقوب علیہ السلام ته ورسېدل هغه هرولا نو یعقوب علیہ السلام پښتنه نه وکړه لیا چې کومه د رحیل خور وا یعنی د یوسف علیہ السلام د مور خور وا چونکه هغه شریعت کې دوی خوان دی ونی نکاح کې کېدایش ولې لیا جندای وای رحیل وفات شوی وا دا یوسف علیہ السلام د رحیل بچایو لیا ویتی چې فایکی د امانت خیال څوک داسې سوتی چې تونه یوسف ورکشوال دا وته د امانت کې خیانت وکړل دا د ډېر لوی تاوان وکړل یوسف علیہ السلام یې نه مونږ یعقوب علیہ السلام پښتنه نه کوي نه اخر څه شوی دي زوسه متخبره بیان کوي وی چې دا ورکو لیب سره کوله اخري کې ورکو یوسف لا ټوال چې مو دا اوریدل چې یوسف ورکتا نشته دا مو ته دا غام سوال چې یوسف سشوا نو دی واجنا مجد په دې غام کې یوسرا یعقوب علیہ السلام ته فرمایي چې یوسف ډېر وشور ورکدا دا بو دیور کو ندا سے زوی کے پڑشاوی چی سوک میں مندانی کی دا پکور کے والا ٹوئی چیتا دا سے زوی کے خدای پڑشاوی چی اخپل رونو نمیزون شپٹ کڑوی زکر چی دا وشور دیر دا اخپل اکل مطابق خدای پڑشاوی نورا اوڑ کی وہ خندق خوتشول چوکے مٹے خوتشول آغائیونی ور خو یوسف وشور دا آب شپٹ شوئی ویچی مثال کے طور پر چیتا صندوقتا بناناوتوی چیتا کندوتا بناناوتوی چیتا تنورتا چی دا خبر دوی اوری دلا فائکی زرمن نکرل تن پپیلای پو کندوونو کے والا ٹوال بیائی پو صندوقونو کے وقتال چی نئے مندال آخری تنورتا ویراللہ تنورنا چی سار چکرال آغا پاکی نوستو او دی طرف تا قتل او دا چې دا ولی دال نو آو شکریا ادا کړلا او لیا چې کومه د هغې لشکې د غصه وکړله چې دا بس تو ته زه بیا نه درکوم ته خو د دې امانت خیانت سوتی خیانت کوي لہذا دا بچا به تو سره واپس نه ځي خیر دې ته ویل چې چلو چې تاسې نر سره پرېږدوئ بیا آخر داسې وکړئ چې وادویری زیمو ته نور روکوي چې زه د خپله مینه ورورو سره ختم کوم او د زړه لشکې وینه ورورو مانې کوم एकदम تو سیمونه یوسف ما بلوي دا کې مو ته ډېر تکلیف راسي تو سې کسو نه چې زه په ټنډۍ باندې ګرځم بوډۍ ښځه یم او اوسره سه مې اولاد نشته ده لہذا تو سیمو باندې دا خیال لشکې وکوئ وادویری زی نور مو سره پرېږدو چې زه د خپله مینه ورورو ختم کوی سره دی اجازت مند یعقوب علیہ السلام وسر روزی شوال خو لیا وتاوی چې نازه په خپل خبره باندې قائم یم زه دا تو سره نه پرېږدو ځکه چې تو نه دا خیانت کیږي خو یعقوب علیہ السلام خبره کې زور وکړل چونکه خوندو نو د هغې خبره لیا ورځوان شوله نو مجبورا یوسف علیہ السلام بیا ویر کړه اوس چې وخت یوسف علیہ السلام دې ځون سره بوتلال اشپی بو یوسف علیہ السلام خوب کوال دو په کاټ سره ته نوستا وا چې څوک سبه ته ولې چې ته ورک نشي چې تاسو تکلیف جوړ نشي ویدا ټول شپه اشپی یوسف علیہ السلام سترګې خلاصې شولې دو کاټ سره ته نوستا دې چې تروري چملې نه کسو هغه ته چې نه بچیا ته مونږه
سبو بلا ذکر روانی ایتو دا بیلتون چی کم دا متا خوب نر بیائی دا مو خوبی ورکڑا دا تب ایمو پکور کی نوی بیا و مترا خوبونو ٹیم دیر بی ویتے چی پو تا رشتیا پو مو مندی رشتیا زدتو مندی دیر گرونی ویسی آو ویتی کا رشتیا حبران مندی وکی پو مو مندی حتی دیر گرو رہے لیا مور میں چکو دو آغا دے مو خیال سوتی خو لیکن آغا چے مو خیال سوتی انور اونو نمی آغا توجہ کاما کی بیا پاگی مندی مورنا خبکی دا زنده غوڑو چی مورنو تا تکلیف لی لہذا اے موہ دا زڑا غوڑی چی زدو سرا پوتے شو اور دو پا پرورش کے ہوں زکا چی تاہا پا مومن اڈیر امینا کوي دے مور بندے اے بوئی تو نمو ترسی دا خبر ویتا ہوگئے ویچی رشتیا تا دا خبر ویچی با آو دا خبر ویچی باس بداس چلتا ہو چی زیوہ منصوبہ جوڑا ہو یہ تو دیوی سروانی تاکہ وہ دویرے سے تیرش بلے منصوبہ یہ دا جوڑا کرلا چی یوسف علیہ السلام تے کمربان دے اسحاق علیہ السلام والا پویر ملی آکڑا مخی نبی مرکوال خو بیاغی من دے پوسنا بلا جوڑا پوچھا والا او بیائی کپڑی من دے بیا کمربان پوسنا بیا پٹ کڑال روی تڑال لکر سے کمربان دا کپڑی والا وی دا بل نوی دا استرے گی سر چے سوحتے دا خبر سر وکرلا نو اوس یوسف علیہ السلامی ورکو سر لیبو تا پریشوال آغا روغلال آبا کورتا یعقوب علیہ السلام کورتا فائقہ پخپل کور کیوا اس لس ٹیم بعد اخپل وینزی دیائی بسمہ نمائی وادی آگی وینزی وی بسمہ موسر چی اسحاق علیہ السلام والا کمربان و آغا ورکشبہ دا نشید آئے اس دانے دی چی مکو یوسف من تھڑلا دا ویچے کمربان ورکتا و پتہ نہ لگی دا ہو دے پیغمبرائی امونات ہو دا ہو گزان دے یعقوب اولاد کی اگی ساتھ ورکاؤں چی آغا ہو نبوت سلسلہ اگی ساتھ جری کی لہذا دا خوشی ورک فال اگی ویچے نامون دلی دلا ویچے چلو تدا سک مشرون خبار کو دا خو دیرا وٹا صدمات ہو چی دے پیغمبر کمربان ورک فال کلی کسانو تا خبر آو کرلا یا چا کمربان لی دلوی آگوی چی ناموش نتری دلا خیر کسانو تا مشول یعقوب علیہ السلام کورتن فائقاوی سرا اس دا سی دنگورائی مندی و پا آغی مندی کشین استلا حضرت فائقا او دا وینزاوی سرا و بیسما آغاوی سرا ودر دلا او دا سی خفقان اظہار کمی لکسی سشای ورکی یعقوب علیہ السلام او نور شدی ظلفا او بلها او دا وچی کمیدی لیا ٹھولی روغ للی او یعقوب علیہ السلام روغ لپشتنا کئی سکی سادو ویچے مصرہ چی اسحاق علیہ السلام والا کبربانو ارنا ورکشو در چا وڑا پاتا انہیں لگی چی چا سر ہوئی یعقوب علیہ السلام تین چی پوتی کی تو سزشتا چونکہ دا پیغمبر واللہ پاک اگر اکڑاو وی دا کی تو سزش کی دائشی نورا زپاتا نستا جسے کی سادو دی دا مشن شده واوی چه سازش زسم اوڑ کی چه سازش کام دا سی خبری کمی بیا کلی خالکو تا ہوئی چه کلی خالکو تو سی دا اکسوی چه مومد دا دے سازش گمان کمی آیا زد سازش والا یو پیغمبر کمربان ورکشو دا او زا غالتا دا گو تیجی کبر یعقوب علیہ السلامی تیجی باسان کا مام کوا چه سی آیا وی چه زبو دا ولک شنو چې مو دا ټولو سره تلاشای نه یو خوسته د کلی کسان دي دا نورا د وینځو زمن دي د ټولو شتو زمن دي دا ټولو سره ځ تلاشي وکړو هغه نه پاس ورځم شنو آسه نه شنو خو چې څه وخت دا خبره او نورا ورکول دلا اوریدلا ویته چې نه موږ سره به نه کسي د یوسف سره زکا چه آقای تا بدوی دا کمربان رکوال کی تیشی وڑای بی مجھتا زپاتا دو ویچه آو دا خبر ٹیم تو اول بی مجھے یوسف سرا تلشی کوئی چه بنا نشی جوڑا پدا کے بیسما ویر اللہ یوسف علیہ السلام تا اگا کپڑای خلو سکڑلا جا وسکٹ پا جوڑا چه آغا سر اولا اکڑلا ویچه کمربان خدا غالا منداش
اوس دو دانې چې کو یوسف علی السلام غلا کړی بلکې دا یې چې وګوره یعنی کمربند چا سره ملاو شو اوس الهو دغلی تهمت چې کوم دا هډر مشکل یعنی ګرون شاید هغه نه لګوال خدا سي طریقې سره کمربند ثابت کړل کو یوسف علی السلام باندې بیا ته وی چې دا کې دې توسه یعنی که سازش کې دا شي نور زم زه به ثواب نشي یعقوب علیہ السلام ته چې دا څه مثال ځکه چې درویغ باندې زګو مان نه کوم او درویغ تړای نه شو پیغمبر وو نو وی چې زه اوس نشو ثابتولا چې سوې وی چې دی کنعان یو قانون دا چې چا سره غلار وتلا مسروقه مال چې چا سره روزي آغا سړه کو سلور کولا چې چا نه اغلا کړی وی اغي نوکار وی غلام وی او نه سره په خندوش ول اوله وای دا او چې سب څه کړی دی غلی غلا یې کړی لکه دا یو قسم تهمت باندې هغه په لګوال او دا بدګماني کولا چې کوم تاسو یو تابع پیغمبرای زوی تر سیده غلی کوي دا خبره یو دوه باندې یوسف علی السلام نه غوړه کوال بیا دا خبره وکړه چې دا بس اوس یوسف غلامای حقوي چې دا خبره یعقوب علیہ السلام ورته لاګي چې نه دا ضرورت درکو خو په کلی کسانو هغه ته وایي چې د پیغمبر خاندان چې هغه د کنعان قوانینو احترام نه کوي نور به موږ چانه تا مکو بس یعقوب علیہ السلام ته وایي چې نه ځا بس ټیک ته چې د سره غلا وروتله دا د اوس غلامۍ کې بوزي هغه د یوسف علیہ السلام امور چې کی مخور وا رحیل خور چې کوموا لیا آغا په جوړو شو چې نه دا خوړی کوم ته دا خو د غلامۍ دانا او سلور کوله غلامی دا خو به مو برداشت نه کیږي یعقوب علیہ السلام دې کاستر وی کوړی کوي چې غلاوي سره وروته لا اوس د غلامۍ هغه قانون تصدیق شو اوس په غلامۍ کیږي نو یوسف علیہ السلام ځون سره بوتلال فایکه خپل کوړتا او بیا چې کوړته ور سوال ته وی چې بچی ته مالک یې زدي وینځو فایکا وی دی اوس بزدي تو خدمت کوم تو پسې وسو کړلای نشي په داسې طریقې سره نو ان ته خبر کړل نو څلور کولا د خپل پرورش کې یوسف علی السلام اوسو تعالی دی ټیم کې یوسف علی السلام یو ولا سکولو یوسف علی السلام چې سوحتي ولا سکولو ته ورسدل او څلور کولا د غلامۍ میاد هم پورا شوال بس باخری څو ریزو کې و هغه کې دا فایکا چې کومه وا دیتا شپې ټیم کې تکلیف جوړ شو دا شپه په تیر دوه سپینې ټیم ته ټیم دیو چې ټوخله تکلیف ته جوړ شو خدا سي ټوخله چې هغه کې بو وینر وته نو ټوخله منشوالا چې یوسف علی السلام خوب نه پر چت شو چې ترونه دا سدي چې هغه دا کپڑا ته وشل هغه وینو نه ډاک وړو نو یوسف علی السلام په جوړو سوال وتا بسم چکوا وینځه هغه ته جاو کلا غار ولا هغه چې وکتل نو یوسف علی السلام ته چابا مې سره خبر کوي چې ته حکیم یا د ډاکټر یا دام دورای د سو ویدا یعقوب علی السلام وروړل ټولې وینځه وروړل لیار وروړل ټولې ترکشن استلې اوس دا فایکا چې کومه دو آغا یعقوب علیہ السلام تا وصیات کوي ټول آغا زمان حویل ورتي ای وینځو زمان او د لیا زمان دا ټول موجود دي او ټول شذ موجود دي اکلی ته خلق پکې وروړل خیر دا هغه چې کومه دو دا فایکا آغا وصیت کوي وصیت دا کوي چې لعلک مولود الذي انتظر انه طويلا چې امو دا ګمان کیږي چې دا اور کا چې کوم دا هغه څوک جوړیدونه دا چې دی هغه ور ډیر وخت نه انتظار کوم یعنی پیغمبر جوړیدونه دا او د دې په باره کې مودا خبره ده چې یوسف علیه السلام تا په خپل پرورش کې سره وسوتا او دا د یوسف علیه السلام دینه مخ کې خوب لیدلو خوب داسې لیدلو چې ورونه مې دي آغا
د بوټو کلمونه کاټ کی کنه به کری هغه بوټي کرل هغه په چې دوی په ځکه کې شاخ کړل لرګای بو هغه سی وشین کیدال نه. اخیری نمبر د حضرت یوسف علی السلام او د خوب وی یوسف علی السلام چې موږ کله لرګای شاخ کړل هغه فورا ارشین سوال ستر بوټه نه جوړ سوال سیره وکړه. نو دا خوب چې ابا ته بیان کړل ابا وی دی چې بنیا امو بچیا ته بہتو مبارک اموج دا گمان ازی چې تو الله پاک نبوت تیر کړي خدا خوب چې کوم دا ته زړه سره پټکا او چاته شیاما زکه چې څوک په سره حسد وکي نو دا وی چې آباد نبوت څه شدا ما معنی الرساله رسالت معنا سدو یعقوب علیہ السلام ته بنیا ان الانبیاء رسول الله الی خلق چې انبیاء چې کوم دي دا د الله پاک رستولی ګرځیدا پیغمبرون خلق وي چې خلقو د هدایت پر او د هغه د رهنمای پر رستولی وي. هدایت الناس الی الله چې خلقو ته د الله پاک یار ورشي و الی سواء السبیل و الی کمال او سیخل یار وته شي او د کمال یار وته شي. لا تقصر اياك الى اخوتك دا خوب د خپل ورونو ته بیان نه کوي. نو دغه وخت کې سواته فایکا مرض الوفات کې وا نو هغه دا فرمایل دانا اجلی چې امو دا عمر چې کوم دا خاتم سوال لکه چې مارګ مې نږدې شو اسمعوا مني هذا الكلمات منتسو خبره وروي او په دې وخت کې دا ټول کسان موجود وو. لا املک غیر القلیل چې زبوت سکه ډیر نه پته کې جو باسي متدا سے اندازہ لګي او واهب كل مالي الى حبيب يوسف زخبل خوج یوسف تا موج سمرا مال دا آغا اغي په نوما کا وصیت کی چې زما چې کوم مال می پته کیږي دا به یوسف وی بل چا بده واساله ان يصفح عني او زدا سول کوم اغیتا چې دا د مونږه قبول کی د مو چې کوم مال پته کیږي. اسمه حکم زتو سے تا دا وصیت کوم انتم ایزن تو سے تا لقد آمدت الى مجیدی لاحتنک یوسف فی بیتی مو یو سازش چلا ولاو چې یوسف زون سره خپل کور کې ووسو اغا داو چې لقد کذفت هو بسرقته مدمن دې دغلی دعا کړي وا چې دغلا کړي دو فلینو الله انی پس تو سیدا خبر وکړ فلیافو انی پر الله پاک د مت مفی وکي انتم ایزن سامحونی تو سے هدا خبره امونه اور وی یوسف حبیبی لیس لسم امو خوش یوسف دا غال ندا چې غلای کړي وی كنت انا من حب الحزام تحت ثيابه اغازو چې چا دتا کمربان په جوړولو دي تړلاو اخو خپل تړلاو. قال یعقوب علیہ السلام ته فرمایل لتعلم عرفت ذلك تو ته بودا پاتې چې دا مو ته هم معلوم دي چې دا کمربان ته ته تړلاو. فلا تلومي نفسك اوس خپل ځون ملامت کوما دا د عاشقونو یو انداز و چې تو اختیار کړل او یوسف ته په دې طریقې باندې وژنه وکړه. هاذا کلمات بل